بسم الله الرحمن الرحیم. دوه اساسي پوښتنې چې د جګړې او سولې په بحث کې د افغانستان لپاره په د خط په سر کې واقع دي، هغه دا دي چې آیا نړۍ به افغانستان د ترهګرۍ سره په مبارزه کې یوازې پرېږدي او که به یې ملتیا وکړي؟ دویم دا دی چې آیا یو ځل بیا به د افغانستان خاوره د نورو هیوادونو لپاره داسې وسیله وګرځي چې د خپلو مقابلو هیوادونو پر وړاندې وکاروي؟ عملا دا ادعاوې له ډېره وخته موجود دي. د نړۍ دپاره دا ځای ځکه مهم و چې افغانستان یو ځل بیا ترهګرو ځاله نه شي او بیا د نړۍ دپاره او امریکا دپاره اروپا دپاره ګواښ باندې بدله نه سي. په همدې خاطر نړۍ دلته سرمایه ګذاري وکړه، دلته جګړه وکړله او لا هم دلته جګړه کوي. ولې جالبه دا ده چې اوس هغه پاکستان چې کافي ډېر مستند موارد یې پاکله موجود دي چې همیشه د افغانستان په چارو کې مداخله کړې ده، متاسفانه د نامنۍ یو عمده لامل دی، د ترهګرۍ ملاتړ یې کړی دی. ولې اوس هغوی هم کله چې عمران خان په دې شپو ورځو کې را روان دی کابل خواته، وایي چې د هغوی د پوځ ویاند او ځینې نورې ویلي دي چې د هندوستان د افغانستان خاوره د پاکستان پر وړاندې کاروي. حال دا چې تر اوسه پورې هېڅ داسې مستند مورد نه دی ترلاسه شوی. همیشه د افغانستان دولت ټولې نړۍ ته خصوصا د سیمې او ګاونډیو هیوادونو ته اطمینان ورکړی دی چې هېڅکله به د افغانستان خاوره د بل چا په واک کې ورنه کړي تر څو د هغوی پر وړاندې وکاروي. حتی هغه ایران او امریکا چې کافي ډېر شدید تقابل سره لري او دا تقابل هره شیبه د جګړې احتمال هم لري له ځانه سره، ولې هېڅکله له دې ځایه د امریکا د ګټو په محوریت د ایران پر وړاندې کوم اقدام نه دی ترسره شوی؟ دا یوازې تعریف شوې اړیکې د کابل او تهران دي چې هر وخت په دې اساس باندې تعامل کیږي. نن ښاغلی اتمر د بهرنیو چارو سرپرست او نومان وزیر چې پارلمان ته د اعتماد د رای اخیستنې دپاره وینا کوله، هغه هم واضح ویلي چې په هرو پنځو جنګیالیو کې یو هغه بهرنی دی او نړۍ باید موږ د ترهګرۍ سره په مبارزه کې یوازې پرېنږدي. البته هغه دا هم یادونه وکړه چې نړیوالو ځینې شرایط یې کړي او مرسته به افغانستان سره کمې کړي که افغانستان دولت او همدارنګه طالبان د هغوی هغه شرایط پوره نه کړي او په افغانستان کې د راتلونکي دپاره د سولې په باب پرمختګ ونیسي. د ترهګرۍ سره مبارزې دپاره هغه امریکایان چې اوس د ټرمپ اداره غواړي چې ووځي او دغسې نوره نړۍ ناټو او نور هغه هیوادونه چې دا جګړه یې پیل کړې وله، څومره به د افغانستان سره مل پاتې شي، څومره یې اړتیا شته؟ او هغه مسیج چې پاکستان د موږ لپاره لري چې د هندوستان د نفوذ پاک لاندې کړی لري او بیا وایي چې هغوی په باور باندې هندوستان ګواکې د افغانستان خاوره پاکستان پر وړاندې کاروي، د هغې دپاره د افغانستان یو معقول ځواب څه کیدلی شي او د دوی دغه ادعا د کوم هدف دپاره ترسره کیږي؟ پاکستان یو ځل بیا غواړي د څه دپاره لابي وکړي؟ سلام اخلو خیر ته دو بحثونو خپرونه زه میرویس ستانکزی هرته وړاندې کوم. درې محترم مېلمانو بحث سره بللي، دوه قدرمن مېلمانه اوس ما را سره ګډون لري د سکایپ لارې له لندن څخه. سیاسي شنونکی ښاغلی سید ذاکر شاه سادات مېلمه دی او دده په سټوډیو کې را سره د ولسمشر سلاکار ښاغلی مولوی سردار محمد زادران مېلمه دی. البته د خبرونې بل مېلمه ډاکټر ثواب الدین مخکښ دی، تمه لرو په لنډ شېبو کې را سره یو ځای شي. سلیم شه زادران صاحب، په خیر راغلی. تاسو هم سلام سادات صاحب. سلام او ډیره مننه زدران صاحب. هغه د ترهګرۍ سره مبارزه یا جګړه چې دا شل کاله روانه وله، مختلف تعریفونه یې ځان دپاره واخیستله، نن کله چې اتمر صاحب هم خبرې کړلې په دې هکله تشویش درلوده، د افغانستان حکومت د ترهګرۍ سره په مبارزه کې د یوازې پاتې کېدو تشویش لري که نه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. لومړی تاسو ته او سادات صاحب ته او د شمشاد تلویزیون لیدونکو او اوریدونکو ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم. موږ که وګورو چې افغاني جګړه دا هم افغاني بودونه درلودل او هم خارجي بودونه درلودل. خارجي بودونو کې په افغانستان کې دغه جګړه هم د افغانانو په زیان باندې وه، هم د نړیوالو ابرقدرتونو پر ضد باندې وه. دا جګړه ویره یوازې په افغانستان کې نه وه، بلکې د دې جګړې د دې تروریزم پراخېدل هم امریکا په تشویش کې اچولی وه، هم برتانیا، هم فرانسه، هم نور ملکونه. دوی دې ته مجبور شول چې دوی په یوه اتحاد په یوه اواز سره د دې ویرې مخنیوی وکړي، همغه وه چې دوی د تروریزم په خلاف باندې په افغانستان کې جګړه پیل کړه. اوس هم نړیوال که چیرته افغانان یوازې پرېږدي او دا جګړه یوازې د افغانانو په سر وروتپي، زما په فکر پایله به د روسانو غوندې وي. روسان هم د افغانستان نه کله چې وتل، دوی یوازې دا نه چې په افغانستان کې ناکام شول، بلکې روسیه هم ورسره ټوکړې ټوکړې شوه، روسیه هم ورسره تیتو پاشلې شوه، چې تر نن ورځې پورې هم د روسیې بیرته هغه انسجام نه رامنځته کیږي کوم چې د افغانستان اتمر صاحب وایي. پنځو جنګیالیو کې کوم چې د افغانستان دولت پر وړاندې او د متحدینو پر وړاندې جنګیږي، یو هغه بهرنی دی، دا په دې معنی چې تر سولې وروسته بیا هم موږ ځینې موارد لرو چې د خطر په توګه متوجه دي افغانانو ته.
ولې دغه تشویش پیدا شوی دی؟ ولې فکر کیږي چې نړۍ به موږ یوازې پرېږدي؟ لکه تاسو ویلي چې که یوازې پرېږدي دا به د روسانو د شورویانو د وتلو سره تشبیه شي، نو دلیل څه دی؟ فکر کوئ چې نړۍ به دا اقدام وکړي، دا خطرناک اقدام؟ زما فکر باندې نړۍ ټوله نړۍ په دې توافق رسیدلې ده چې د تروریزم مقابله دا یوازې یو ملک او یو هیواد نشي کولی. لکه څنګه چې تاسو مخکې روسیې هم یوه ابلاغیه خپره کړه چې ویل چې امریکایان باید د افغانستان نه مسؤلانه توګه باندې ووځي، نو د هغې تشویش هم همدغه دی چې که چېرته افغانستان یوازې پرېښودل شي دا به بیرته د تروریزم په ځاله باندې بدل شي او خطرات به هم روسیې ته او هم نورو ملکونو ته ورسیږي. همدغه خطرات که چېرته امریکا غواړي چې د دې خطر نه ځان وباسي یا اروپایي ټولنه غواړي چې د دې خطر نه ځان وباسي، نو افغانان باید یوازې پرې نه ږدي. په دې برخه کې هم د سولې په برخه کې افغانانو سره باید داسې همکاري وکړي چې دغه شل کلنه جګړه نوره باید پای ته ورسیږي. د افغانستان په اقتصادي لحاظ، په سیاسي لحاظ، په نظامي لحاظ باندې افغانستان د نورو ملکونو مرستې ته اړتیا لري او دغه مرسته د افغانستان دپاره په اولیتونو کې ده. افغانستان زیربناوې لري، ولې موږ د زیربناوو د راستلې منابع تر اوسه پورې نه دي پیدا کړي؟ موږ هغه سرمایه ګذاري په افغانستان کې نشو کړی کوم چې نور دنیا ډونران یې کولی شي. نو په دغې ټولو لحاظونو باندې د افغانستان حکومت اوس په یو داسې ضعیف حالت کې دی چې موږ په خپله په پښو باندې نشو درېدی تر څو چې د نړیوالو همکاري په هر بخش کې زموږ سره موجوده نه وي. ډېره مننه سلامت سي. ساده صاحب، موږ د پاکستان پر وړاندې په زرګونو موارد ږدو چې ترهګرۍ ملاتړ یې کړی دی، د افغانستان د نظام مخالفت یې کړی دی، عملاً یې د افغانستان د نظام مخالفینو ته ځای ورکړی دی او ډېر موارد دي او دا قصې ډېرې زړې شوې هم دي او نور کافي ډېرې مستند هم دي. ولی کله چې پاکستان ښیي چې کوښښ کوي د کابل سره همکاري وکړي، د افغانستان سره همکاري وکړي او عمران خان هم راځي کابل ته، نن د سوداګرۍ وزیر هم راغی، دې نه دوه درې څلور ورځې مخکې دوی ګوري چې د پوځ وایند او ځینې نور دولتي ادارې چې خبري کانفرانس لري هلته وایي چې زموږ تشویش دا دی او ځینې پاکستاني شنونکي هم دا وایي چې عمران خان هم شاید دا بحث مطرح کړي چې ګواکې د افغانستان خاوره د هندوستان له لوري د پاکستان پر وړاندې کارول کېږي. د دغه مسالې راپورته کول په دې وخت کې چې اصلا مستنده نه ده، د پاکستان کوم نوی سیاست دی؟ په ډېر بخښنې سره د پاکستان په نامه په اصطلاح جعلي جوړ کړی شوی هېواد د ورځې نه چې بنسټ ایښودل شوی دی، د هغوی لپاره سیاست هم ټاکل شوی دی. د هغوی سیاست چې څوک کنټرولوي، هغوی په خپله دغه ډلې زیږولي، دغه ډلې سپورټ کړي، دغه ډلې تربیه کړي، دوی ته فنډ ورکړی. تر اوسه پورې هم چې تاسو وینئ چې د هماغې ډلو د جمع نه څو ډلو ته دوی رسمي هویتونه ورکوي او برخلاف ازادي غوښتونکي بلوچانو ته د ترستانو لقب ورکول کېږي. دا ډېر د خواشینې خبره ده او د پاکستان دغه لومړنی پیدایښت وجه باندې باید فکر وکړو. موږ خپل ولس ته هم باید ډېر په څرګندو الفاظو کې باید ووایو چې د ده وجه څه وه چې دوی دغه بیت آف انډیا یې واخیسته او دا کنسر یې د په سیمه کې حاکمه کړه. او دا نه یوازې چې هلته په حساب هغه سیمه کې د انډیا دپاره د سردرد دایمي جوړ کړ، بلکې دلته هم د سندیان دپاره، هم د پښتنو دپاره، افغانان دپاره او هم د بلوچان دپاره دا شی جوړ شو. یو مسله ده، قسم ساده صاحب، د دې ټول پیږي، حتی خپل نړۍ او خپل پاکستان هم نه پیږي چې دا ادعاوې ټولې باطلې دي او دا یوازې د یو ناسمو سیاستونو یو اظهار دی چې کېږي. ولې خبره دا ده چې د افغانستان حکومت لکه څنګه چې دلته زادران صاحب ویلې، داسې یو حساسه مرحله کې وي چې ترهګرۍ پر وړاندې مبارزه کې یوازې افغانان ته پرېښودل شي، نو دا بیا نړۍ ته پر ګواښ بدلېدای شي. هلته موږ باید نړۍ قانع کړو، دلته باید یو بل مسؤلیت لرو چې سیمه او ګاونډي قانع کړو چې تر څو د افغانستان شاید یو له دلایلو چې ښاغلي غني عمران خان ته بلنه ورکړې همدا وي چې موږ د راتلونکي دپاره پر داسې یو څه کار وکړو چې سیمه او ګاونډي مونږ قانع کړي واوسي تر څو پرې نږدو افغانستان بیا ترهګرځاله شي. نو که پاکستان سره اختلافي مسایل همداسې پر ځای پرېږدو، فکر نه کوئ چې یو غټ جنجال بلته مي؟ ځکه پاکستان خو لکه تاسو ویلي دی او بل چا خبره کوي، خپله خبره نه ده. په حقیقت کې خو ډاکټر صاحب غني تر اوسه پورې هم چې دا مسایل ډېر ښه تخنیکي، تکتیکي او سیاسي انډول په برابرۍ کې را مخکې کوي. علت یې دا دی چې په راتلونکي ډېر لنډو ورځو کې به
ډاکټر صاحب وینا ولري په سازمان ملل کې، نو د هغه لپاره هم زه فکر کوم تر ډیره بریده پورې به پاکستان بیا د موقع نه ګټه اخلي او کوشش وکړي چې لکه تیر او یو قانون غونت یو بل دروغ او مکر نه په اصطلاح استفاده وکړي او ذهنیتونه ته په اصطلاح ذهنیت سازي وکړي دلته ګواکي افغانان یو ځل بیا وغولوي چې دوی په رسمي بڼه هغه کم شیان چې غواړي چلته وړاندې کړي دا هغوی نه دوی لږ په شا کړي یا یې ذهنیت بدل کړي. خو دا ممکنه ځکه نه ده چې اوس هغه پخوانی وخت نه ده، اوس یوازې د افغانستان نظام نه، دلته لابینګ ګروپونه دي د ملي وګړو چې دوی په هر سیشن کې په یو ان کې موجود دي او مستندات قدم په قدم سپارلي دي یو ان کې. نو دا زه فکر کوم دا یو بیا ځل بیا خپل دغه مونږ شل کال وروسته ساده سه مونږ شل کال وروسته په همغه نقطه کې یاسو چې وایو پاکستان د بل چا اجاره دار دی او دلته دا جګړه او دا پروژې پلي کوي او مونږ باید نړۍ قانع کړو چې پاکستان د تراګرۍ ملاتړی دی. مونږ باید نړۍ قانع کړو چې افغانستان سره همکاري ونه کړي دلته بیا تراګرۍ ځاله جوړیږي. مونږ باید نړۍ قانع کړو، یعنی مونږ شل کاله نړۍ قانع نشو کړی. په دغه فرصت کې چې اوس امریکایان هم د وتلو په حال کې دي، مونږ کولی شو چې تراګرۍ سره مبارزه او د پاکستان رښتینې څېره په دې باب نړۍ له ځان سره په یو اجماع کې راواخلو، حداقل د نړۍ مهم ادرسونه. په ډېر وخت نه مونږ به د خبرو نه واغ هم واخلو چې دا نړۍ نه مو هدف یوازې امریکا او کم ملګري ملتونه هغه چې تاثیر لري خپل نوته به هغه هېوادونه چې د مرستو باندې او ظاهرا د تراګرۍ سره مبارزې شعار وړاندې کوي ظاهرا په نړۍ کې قوتونه دي. قصه خو ټول همدوی سره ده. زما په یاد ده د تیر ځل د ولسمشر راتک جنیوا ته چې ما هم هلته وزور لرو او د چې کم بیان ورک الته د پنړی کې خو په ځانګړي توګه د اروپا اتحادیه د دې د ټولو خبرو په خلای وکړو او حمایت هم وکړو د یو هم ورته وي چې تر هغه وخت پورې چې ستاسو د نظام وي زمونږ به در سره حمایت وي. نړۍ مفهوم دا نه ده چې یوازې امریکا او انګلیس او دوی سوپر پاوران دي خپل ګټو لپاره خامخا خپل دا په اصطلاح سره پنی غوډي حمایت کوي او دی په دې هم پیږي چې دا ډلې چې دوی وایي چې دوی د تروریزم خلاف جګړې ته راغلي د دغې تاریخ چا تاسو په یو ځل ووینئ دا ولس څخه دا وښیي چې دغه ځانګړې ډلې چا جوړې کړې چا فنډ کوو چېرته دا ټریننګ اخلي دا اوس بېرته دوی ته هویت څوک سپاري. دا ولې مثلا خپل ولس ته دا څرګندو الفاظو کې نه وایي چې دا د څو او یا فرقو مختلفو تروریستانو په نامه چې دا اوس ظالې مرکزي په پاکستان کې دی او د پاکستان نظامیان مسؤلین دي د دوی. نو دا جوړې کړې چا دي دوی ته فنډ څوک ورکوي؟ تاسو دغه تیرو شلو کلو کې د یو ځل لپاره هم واورېدل چې دغه غربي نړۍ په ځانګړې توګه امریکا او انګلیس پاکستان باندې ستوري داسې کړې کومه څپېړه ورکړه. دوی خو هر ورځ برخې لا په موږ راټوکونه راوورول کونړ یې ووهه افغانستان یې ټوټه ټوټه کړو په پکتیا کې ځانګړي هغه وکړو. دا اوس لنډ لنډ د تخیل دا اوس د هلمند جګړه ده تخیمه د غزنی جګړه وګورئ د کندز جګړه په هر جګړه کې د دوی جسدونه په میدان پاتې کیږي دوی ته سپارل کیږي او ویډیوګانې موجود دي. نړۍ څنګه په دې باندې سترګې پټولی شي؟ نړۍ خو نه پټي. خو دا دوه نه دا چې هر څوک تاسو بولئ نړۍ ولا خبره ده چې د تراګرۍ سره مبارزه چې نن اتمر صاحب هم پاک لباندې اوسه تشویشونه وښودله او خپل سیاستونه هم توضیح کړله او ټول افغانان په دې شپه ورځو کې دا بحث ډېر ګرم شوی دی چې آیا نړۍ به افغانستان یو ځل بیا پرېږدي تراګرو ته همدغه پاکستان ته؟ زه فکر نه کوم چې هغه شیان تکرار شي چې پخوا شوي وو. اوسنۍ نننۍ نړۍ دا اوسنۍ لسیزه د تېرو دوو لسیزو نه ډېر زیات متفاوته ده. نړۍ ته دا وښودل شوه چې افغانان کم توانمندیګان لري او ځانګړي توګه د اخري دورې سیاستونه چې ډاکټر سبنی را په مخ فعال دوره کې او اوس نړیوالې په دې قانې کړې دي چې اصل څنګه چرته ده. خو خبره دا ده چې په دې برخه کې ځینو ته په ګټه ده ځینو ته په تاوان. په ځانګړي توګه امریکا دا شی نشي منلی، امریکا ستا خو کفایي نشي منلی. تاته د بندونو دپاره په اصطلاح خنډونه څوک را جوړوي؟ دا فنډ تاته څوک نه درکوي، لکن د اغزن تار دپاره پاکستان ته فنډ ورکوي په خپل سر اغزن تار په تاثیري او دواړه خوا افغانان سره دي. دا خو واضحه خبره ډېره مننه او ډېره مننه ساده صاحب. بیا هم تاسو سره ګرځي او لنډه دمه لري بیا هم بحثونه دوام لري.
بیا هم ښه راغلاست زدران صاحب. ښه، موږ ډېره حساسه مرحله کې یو مسؤلیت لرو، دوه درې مسؤلیتونه لرو. یو دا دی چې دا د جنیوا لپاره باید موږ ثابته کړو چې فساد سره مبارزه کړې ده، او د نړۍ مالي ملاتړ بیا د څلورو کلو لپاره راجل کړو، ځکه چې وخت ډېر حساس دی او تصورات عامه دا دي چې واقعي نړۍ مرستې به کمې شي، والتوقع دا چې نړۍ مرستې هم زیات پاتې شي. دویم هغه سیاسي او نظامي بود دی. تاسو ګورئ چې د القاعده غړي ځای ځای وژل کېږي، د شپو ورځو کې د داعش تر عنوان لاندې فعالیتونه شروع دي. د حکومت ادعا ده چې داعش او د حقاني شبکې ګډ کار دی، ول طالبان در ادبي. په هر صورت دا جګړه هم پیچلې کېږي، هدفې وژنې هم ترسره کېږي. په ځینو ځونو کې د نویو ډلو د پیدا کېدو اوازې هم شته. خبره دا ده چې موږ څومره لابي کړې ده، لکه نن بهرنیو چارو نوماند وزیر وایي هغه خپل سیاستونه توضیح کړل. ښه، ډېر ښه مسایل پکې وله، ولې موږ نړۍ قانع کول لپاره کوم څه کړي دي؟ د حکومت پایز دولت پایز باندې کوښښ مو کړی دی، موږ ورته ثابته کړی دی چې موږ یو ښه متحد پاتې کېدلی شو. افغانستان باید یوازې پاتې نه شي، احتمالي خطرات لکه تاسو ویلي دا ټول نړۍ تور پیکیږي. آیا حکومت خپل مسؤلیت د نړۍ د ملګرتیا لپاره سهاله ادا کړی دی؟ د افغانستان حکومت هم په تیرو وختونو کې او هم په اوسنۍ لسیزه کې نړیوالو ته دا ثابته کړه چې افغانان نه ترهګر دي او نه د ترهګرو حمایت کوونکي دي، نه جنګیالي دي او نه د جنګیالیو طرفدار دي. نړۍ ته دا بیخي ثابته ده، دوی په ټولو معاملاتو کې ښکیل دي چې د جګړې اصلي تجهیز کننده او تربیت کننده او هغې ته پناهګاه ورکول په کوم ځای کې دي. ټولو دنیا ته معلومه دي چې د نړۍ ټول ترهګر یا ټول هغه جنګیالي ډلې چې د مختلفو هیوادونو پر ضد جګړه کوي هغه پاکستان کې روزل کیږي، تجهیز کیږي او هلته ټریننګ کیږي، بیا افغانستان ته او نورو هیوادونو ته لیږل کیږي. نړۍ ته پخوا هم دا ثابته او اوس هم ورته ثابته ده. ولې نړۍ څنګه چې مسؤلیت لري، هغه مسؤلیت چې د ترهګرۍ په خلاف مند دی، د هغې ټول تمرکز یوازې د افغانانو په وژلو کې مصروف شو. دوی په دې ونه توانېده چې پاکستان ته هم پیغی باندې یا اقتصادي بندیزونه ولګوي یا پیغی باندې نظامی فشار راوړي یا سیاسي فشار راوړي. نو زمونږ ګلام دلته ده چې مونږ وایو ترهګرۍ کې خپله نړیواله ټولنه شامله ده. که نړیواله ټولنه په ترهګرۍ کې لاس نه لرلای او د ترهګرۍ واقعیا نړیواله ټولنه د ترهګرۍ خلاف وای، نو هغه څوک چې ډېر په ښکاره ډول باندې د ترهګرۍ د ترهګرو ځاله ده او ترهګر روزي او تمویلوي، تجهیز کوي، ورته پیسې ورکوي، امکانات ورکوي، هغه باندې هیڅ نوه فشار نه دروړي. یو خبره. دویمه خبره دا چې د افغانستان ولس په تیرو شلو کلونو کې د حکومت اعمال هم ورته معلوم شو او د طالب اعمال هم ورته معلوم شو. ولس اوس په دې نتیجه باندې رسیدلی دی چې د جګړه که د طالب لخوا ده که د حکومت لخوا ده، دا د افغان عام ولس لپاره هیڅ ګټه نه لري، بلکې ټول زیان عام ولس ته وړي. پخوا به داسې و چې طالبان به یوازې په نظامي ځایونو باندې حملې کولې، اوس خو طالبان په ملکي ځایونو باندې هم حملې شروع کړي او ملکي ځایونه یې هم په نښه کړل. دا هم د هغه استخباراتي کړیو کار دی چې غواړي چې افغانستان د نظامیانو تر څنګ عام ولس هم د ویر په ټغر باندې کینوي. عام ولس، تعلیم یافته خلک هم زموږ د تعلیم درسګاوې، هغه هم د تهدید او د ویرې سره مخامخ کی، تر څو افغانان د تعلیم نه بې برخې شي. دا هغه مهم فکتورونه دي چې ترهګر دغه پروګرامونه وخت په وخت چینج کوي، تبدیل کوي. فکر کوي چې لکه سیاسي مخالفین د حکومت، سیاسي مخالفین دا وایي چې موږ فساد سره مبارزه کې تر ډیره حده ناکامه ولو، موږ نړۍ ته یو ښه متحد ثابت نه شولو. مثلا موږ د ترهګرۍ سره مبارزه کې بلاخره نړۍ ته دا جګړه خسته کونه شوې ده، سومانه کونکې شوې ده، اوږده شوې ده، او نړۍ غواړي خپله دا جګړه ختمه کړي. امریکایان غواړي خپله دا جګړه ختمه کړي. دا جګړه ورته تاوانونه ډکه، او ځینې تحلیلګران البته هغه چې حکومت سره سیاسي مخالفت هم لري دا وایي، هغوی فکر کوي چې نور شاید هغسې ملګرتیا د امریکا د نور متحدینو د ناتو له ادرس د افغانستان حکومت سره ونه شي، هغه چې پخوا کېدله دغه څه ګوري. د جګړې د افغانستان حکومت هم مخالف نه دی چې جګړه د دوامداره وي او جګړه د ختم نه شي. افغانستان حکومت هم دا هوډ لري چې ټول افغانان د پر ختم شي او د چوي ځان د پر ختم ګوري. ټول افغانان د پر جګړه ختمول غوړي. افغان حکومت پالیسی هم دا ده چې ول بهرانيان د ځان د پر ختم، ول چون کې بهرانيان تاسو ول دل چرختي د ځان د پر ختم کړ، د افغانان د پر نه کړ ختم. دا موږ مانو چې تر اوسه پر جګړه د افغانان د پر نه ده ختم شوی. زر اعظم دې ته چې زموږ په حکومت کې نیمګړتیاوي، زموږ په حکومت کې په بعض موارد کې فساد، زموږ په حکومت کې بعضې د ظرفیتونو د قدرونو په ځای باندې
د دې په ځای چې ظرفیت ته او لومړیتوب ورکړی شي، بلکې واسطې ته لومړیتوب ورکړی شوی دی. هغه پخوانی زموږ جنرالان چې هغه ډیر با کیفیت وو، هغه د نظامی جګړې په برخه کې ډیرې جګړې کړې وې، ډیره تجربه یې لرله، هغه تقاعد شول او هغه لرې شول. نوی داسې ځوانان راوستل چې هغه د جګړې په مهارت باندې نه پوهېږي. نوی داسې ځوانان راغله چې هغه د افغانستان په استراتیژیک اهمیت ورته معلوم نه دی، حتی هغه ځای ته چې یو قومندان لیږل کېږي او قومندان ته د خپلې ولسوالۍ پته نشته، زه څو ولسوالۍ لرم او حدود او سرحدات یې چیرته دي. دغه نیمګړتیاو په حکومت کې هم موجودو دي او د دې د اصلاح دپاره اوس کار روان ده چې دا باید اصلاح شي. راځم د سیاسونو خبرته. زما هیله او توقع دا ده چې زموږ هر وخت دپاره هم هر نظام چې راغلی دی، موږ ورباندې د دې په ځای چې د اصلاح کوشش یې وکړو، موږ ورباندې د هغې لمن پورته کړې ده او د هغې پښې مولې دي او د هغې د کمزوري کولو دپاره هم کار کړی دی. ښه خبره دا ده چې که موږ په افغانستان کې سیاسون لرو، موږ اوس د دې وخت دی چې موږ د خپل نظام نه، که دا ضعیفه نظام ده، که قوي دی او که فساد ورکې دی او که نیمګړتیاو ورکې دي، ولې د دې نظام باید حمایت وکړو؟ بله چاره نه لرو. د دې نظام حمایت وکړو په یو ادرس، د یو غږ نه، د یو ادرس نه، د طالبانو سره د مذاکراتو او د سولې خبرې پر مخ بوځو. دا مختلف ادرسونه چې موږ کله د یو ادرس نه، کله بل ادرس نه خبرې کېږي، دا طالبانو ته هم داسې روحیه ورکوي چې د افغانستان حکومت کې ډېر لوی درز موجود دی او که نن دی که سبا دی، د افغانستان حکومت یو ځل بیا لاس اوکړی د دې دپاره چې وښه یې همکاري کوي. څومره اعتبار پرې کولی شو؟ دا د عمران خان راځي، ولی عمران خان هم راځي دې دپاره، لکه ساده صاحب چې ویلي او د عوایم نه ځان سره راوړی چې د خلکو اسان منعرف کړي چې ګواکې دا خاوره د هغوی پر ضد کارول کړي. ګورې، تېرې شلو کلونو ته په کتو سره یا تېرې څلوېښتو کلونو ته په کتو سره، که زه د جهاد وخت نه راونسم، د هغه وخت نه پاکستان هلته د امریکا په ګټه باندې، چې یو بلاک روسیه وه، یو بلاک امریکا وه، د امریکا په ګټه باندې پاکستان هلته مجاهدینو ته ځای ورکړ او په ډېر زغرده باندې هلته د دوی حمایت تجهیز یې وکړ، اسلحې ورته ورکېدلې، امدادونه ورته راوړل کېدل، او د شوروي اتحاد او د افغانستان د حکومت په ضد باندې جګړه وه. دا اوس هم همغه لړۍ په پاکستان کې روانه ده. د دوی سره هم کومک کېږي، د دوی سره هم مرستې کېږي او دوی تجهیز کېږي او دوی ډېر په ښکاره باندې افغانستان ته رالېږل کېږي. په هغې جګړه کې، هغې په تجهیز کې او په هغې تربیه کې هېڅ فرق نه ده راغلی. فرق یې صرف دا و چې هلته د مجاهد نام و اوس د طالب نام دی. نړیوال هلته هم په دې باندې خبر و چې پاکستان دا کار کوي، خو نړیوالو په هغې کې ګټه وه. نړیوال اوس هم په دې خبر دی چې پاکستان هم دغه کار کوي او دا حمایه کوي، افغانان وژني، ولی اوس هم د نړیوالو په دې کې ګټه ده چې دا کار کوي، د دوی حمایت کوي یا د پاکستان حمایت کوي، د دوی ګټه ورکې ده. د افغانستان حکومت اوس د دې هلې ځلې شروع کړي دي چې د پردیو د منافع د ساتلو پر ځای خپل ملي منافع ته ترجیح ورکړي، او ملي منافع ته ترجیح هغه وخت ورکول کېږي. پاکستان سره څه غواړو چې وکړو؟ اوس کله چې عمران خان ته بلنه ورکوو، راځي کابل ته، په داسې حال کې چې موږ لا هم د ترهګرۍ پاکله، د هغوی د ملاتړو پاکله او د نړۍ د همکاریو نه همکاري پاکله تشویش لرو. آیا هدف خو به دا نه وي چې ښه که نړۍ ډېره همکاري راکموي، خو موږ د په سیمه کې اعتماد جوړونه کړې وي؟ څه هدف دی د پاکستان سره د اړیکو؟ د بیا د افغانستان د اسلامي جمهوریت پالیسي دا ده چې د ټولو سیمه ییزو ګاونډي هېوادونو سره ښه روابط وساتي او دوی ته یو اعتماد سازی ورکی چې د افغانستان خاوره یوازې دانه چې د بل چا په ضد نه کارول کیږي، لکه په هیڅ تاریخ کې د افغانستان خاوره د بل ګاونډي په ضد باندې نه ده کارول شوی، او نه د دې اراده لري، او نه د افغانستان حکومت په اوسنۍ شرایطو کې د دې توان لري چې د بل موږ یوازې خپل ملک سوله نه شو راوستای، د خپل ملک جګړه نه شو ختمولای، موږ به پردیو ملکو کې څنګه جګړه راولو. هدف دا دی چې موږ د سیمه ییزو ګاونډي هېوادونو ته او په شمول د پاکستان باندې دا ډاډ ورکو چې افغانستان یو مستقل آزاد هیواد دی، نه د انډیا تر تاثیر لاندې راځو، نه د بل هیواد تر تاثیر لاندې راځو، او نه د انډیا دپاره خپل افغانان قرباني کوو، نه د انډیا د ګټو دپاره د افغانستان ولس قرباني کوو. موږ پاکستان ته بار بار دا اطمینان ورکړی او دا ډاډ مو ورکړی دی، ولې پاکستان متاسفانه چې زموږ سره تل د دروغ او د چلکیو سیاست کړی دی. زموږ سره ډېرې وعدې شوي دي، هم د کرزي صاحب په وخت کې، هم ته اوس وختونو کې، ولې متاسفانه چې دغه وعدو ته هغه وخت عملي جامه ورغوستل کېږي چې بهرني قوتونه، بهرني نړیوال ائتلاف هغه پاکستان باندې اقتصادي بندیزونه ولګوي، او اقتصادي فشار ورباندې راوړي، نظامي فشار ورباندې راوړي، بیا دا ټول تعهدات عملي کېدلی شي. ډېره مننه، سلامت اوسې. ساده صاحب، ښه تاسو ویلې چې هغه تېر ځل اروپایي ټولنې ښار کلی کړی و، منلي و هر څه، موږ نتیجې ته په تمه یو. موږ داسې یو نتیجه غواړو چې
هغه حق حق ثابت شي. موږ څومره توانیدلی شو تر 2000 کال وروسته هم نړیوال متحدین څه په مالي برخه کې څه په نظامي برخه کې د افغانستان دولت سره پاس شي او پرې ملګرتیا وپالي، هغه ستراتیژیک ملګرتیا، او یا هم هغه څه چې موږ یې تعریفوو د 20 کلونو راهیسې. کرزي صاحب هم ډېر زیات تعریف کړ، ښاغلي غني هم تعریف کړه. هغه دا ده چې تراګر د افغانستان په کلیو کې نه، د تراګرو ملاتړ یې، د تراګرو آدراس، د تراګرو پټنځای بل ځای دی. په دغه تعریف ظاهرا ډېرو را سره توافق ښوده، ولې هیڅ هم عملي توافق ونه ښوده. څومره وخت رسېدلی چې دا ځل به دا تعریف ومنل سي؟ ستونزه هم دا ده چې ځینې نړیوال ملکونه هم چونکې دوی د امریکې او د برټانیې متحدین دي، نو مخامخ د دوی سره په ټکر کې ځان نه راولي. یعنی ګواکې دا نه ښیي چې زموږ دا چین دا تړلی چین به سره وشکېږي، خو په غیاب کې خامخا دا ډاډ تېر ظلم ورکړی، او دا ځله هم زموږ ځانګړی خواست هم د ولسمشر نه دی، او هم موږ خپله دا لابینګ ګروپونه چې کوم لرو د افغانانو د دوی نه مځانګړی هغه ده چې په اصطلاح هر ځلې موږ ویډیوګانې مستند ورکړي، داسې نه چې باطل ادعا کوو، ویډیوګانې مو مستند ورکړي، عکسونه مو ورکړي دي او نړیوال سازمان ته مو سپارلی، بیا هم د ولسمشر نه په ځانګړې توګه په دې برخه کې هیله لرو دا چې دا ځل هم پر هماغې قوت باندې بدري شي او د هیچا په مکر د نوبلېږي. وای او خيار سره د یو سوري نه دوه ځلې نه چل کیږي، موږ د لس ځلو نه پورته د یو سوري نه چل شوي یو، اوس هم د چلو په حالت کې یو. په تاسو عملا نږدې نه کار هم ورسره کړی. ساده صاحب، نړۍ کې څومره، یعنی هغه نړیوال ټولنې کې څومره لیوالتیا شته چې لا دې هم د افغانستان سره پاتې شي، لا دې هم افغانستان پرې نږدي اوازې، لا دې هم د ترهګرۍ پر وړاندې مبارزه کې د افغانانو ملاتړ وکړي، لا دې هم د افغانستان مالي ملاتړ وکړي تر څو پښو ودرېږي. دغه لیوالتیا په نړیواله کچه، د هېوادونو په کچه باندې، د اروپایي ټولنې په کچه باندې، د نورو هېوادونو په کچه څومره موجوده ده اوس؟ دلته یو تعلیل موجود دی، سیاسي مخالفین ډېر دا کار کوي، عام حتی وسلوال مخالفین دا یو ذهنیت پیدا کړی دی چې ګواکې شاید نړۍ کې هغه پخوانۍ علاقه نه ده پاتې په هېڅ ډګر کې، نه نظامي او نه مالي کې. آیا علاقه پاتې ده، لیوالتیا پاتې ده؟ دا خو سره هغه تبلیغات دي، ځکه دلته موږ وینو چې نړیوال ډېر زیات خپل چمتووالي ښیي، خپل اراده ښیي، خپل حسنیت ښیي، خصوصا د اروپا اتحادیې. زه بېخي پرې باور لرم چې دوی به هېڅکله هم داسې یو کار ونکړي چې د ترکرو خاصه په اصطلاح د نورو سره د موجې خوله ونیسي یا د هغوی اړخ ونیسي. دوی به قاطعانه خپل مرستې د افغانستان سره جاري ساتي، د ده دپاره چې د تروریزم وده ونه کړي او تر دې ملکونو پورې ونه رسي. نو دوی به خامخا دا کوشش کوي چې دا عمل ته په هغې ساحه کې محدود وساتي او ګیر عمل ته محو کړي. امریکا په خپل تصامیم کې، لکه اوس ترامپ شپېته 15 ورځې پاتې دی، ولې اول تصامیم یې همدا دی چې خپل سرتیري به کوښښ کوي دفاع وزیر هم د همدې په خاطر نه وایي که چې هغه به له افغانستانه باسي، خپل سرتیري به له افغانستانه باسي، غم یو مسیج یا پیغام ورکړی دی، ولې ډېرو امریکایي جنرالانو بیا دا عمل نقد کړی دی. امریکا خپل متحدین لري، هم پر اتاک کې متحدین لري، هم باید بېرته په اتاک کې مولري. ناټو غړي هېوادونه، اروپایي ټولنه، دوی به اجازه ورکړي امریکایان غیر مسؤلانه برخورد ولري له قضیه سره؟ زه فکر نه کوم چې د نوي تغییراتو سره په امریکا کې هم داسې غیر مسؤلانه حرکت وشي، لکه چې په خپله امریکا چې د سیمې ته راغلی دی، لکه څنګه چې ډاکټر صاحب خلیلزاد په بارغا خپل په خبرو کې ډېر په افتخار سره وایي چې امریکا په خپله فخر راغلی او په خپله فخر دي، معنا دا چې دلته موږ چامه را بللې نه د چام راسته ته موږ دنګلې موږ خپل ځانګړي اهداف کې خپل اهداف سره ویل چې اهداف مو پوره شو بیا بزو. خو زه وایم چې تر لاسه اوسه پورې د امریکې ځانګړي اهداف په دې سیمه کې لا پوره نه دي، د دلارې اوږد لاسونه پاتې دي، د تر ټولو غټه ستونزه د ایران سره پاتې ده، او یوازینی ستونزه چې د افغانستان سره ایجاد شو هغه دا و چې ډاکټر صاحب غني د همدغې شنه خاورې په څیر چې د افغانستان د خاورې نه زما په یو ګاونډي باندې زه نه غواړم چې یارغل شي، ځکه زه اول خپل ګاونډیانو سره ښې اړیکې غواړم چې وساتم، دویم دا چې ضرورت یې سره شته که زه افغانستان د اقتصاد لحاظه چارې د تجارت کوم، دا ټول خپل د ګټو لپاره موږ سره مجبور دي چې په اصطلاح په دې چارې کې به سره ګډ شي. جګړې ته ضرورت نشته، او یوازینی علت دا دی چې تر اوسه پورې موږ خپل په خپل نه شو درېدلی چې د دوی ګټې په اصطلاح نور شانته دي، د دوی ګټې زموږ د ګټو سره سمون نه کړي،
دوی د ایران د نظام د چپکول په خاطر به دي بول راه پلانونه لري، نه یوازې هغه بلکې په منځنۍ اسیا کې د دوی جګړیز پلانونه بعد د داعش سلسله تر اغېزې رسېدل او دا نور من پلانونه دا غیر و دیر پلانونه دی فکر نکنم چې دومره په اسانه دوی د دې ختین وبولي. ممکن یو تکتیکي خدمشي تر پاکستان وکړي، لیکن دا ډېر وسایل یې هم انتقال کړ پاکستان ته او اوس چې موږ ډېر زیات په میډیا کې فشارونه د ولس راوسته، یو څه مجبوره شو چې نمونې او ویډیو وکړي چې دا یو څه شیان یې وزارت دفاع ته تسلیم کړ. ما د میاخیل صاحب سره هم دا خبره کړې وه. په هر صورت موږ باید خپل افغانانو ته هغه ذهنیت ورکړو چې د افغانانو د یووالي لامل وي او د افغانستان د ملي ګټو د ساتلو په خاطر د هر ممکنه پښتو لارې نه بدلېږي. سلامت اوسئ زادران صاحب. د نړۍ په کچه باندې لیوالتیا موجوده ده، ولې مهمه دا ده چې د سولې جګړې سرنوشت به څنګه کیږي؟ هغه تصورات چې ګواکې کابل معاصره دی مثلا، یا طالبان نغلی دي، یا طالبانو فشار ډېر کړی دی، که سوله نتیجه ورنه کړي نظامي آپشن به بل وي. د طالبانو جنګي صفوف سره دا ذهنیت دی چې په زور به کابل نیسي، او دغسې ذهنیتونه. د سولې جګړې سرنوشت که معلوم نه کړو، موږ په د نړیوال ټولنې په ملاتړ کې هم تاوان کوو که هغه راسره هم وي. هغه سوله چې شپېته ورځې کېږي په دوحه کې په ټاپه ولاړه ده خبره، او هغه جګړه چې موږ یې امان ګورو متاسفانه په هلمند او په د افغانستان په سویل کې څومره تیزه شوې ده. د دې لپاره موږ واضح مسیج باید ولرو د حکومت له ادرسه چې موږ سوله په کوم قیمت غواړو، موږ د جګړې لپاره څه لرو، موږ د نظام د نه سقوط لپاره خلکو ته څومره اطمینان ورکولی شو. ستانکزی صاحب، دا ډېره مهمه پوښتنه ده چې موږ جګړه په کوم قیمت په مخ بیایو او سوله په کوم قیمت. دا ډېره مهمه ده. د دې تعریف که موږ وګورو، د 20 کلنه جګړه نه افغانستان حکومت دومره اوږدې جګړې فکر کړی و او نه طالبانو د دې جګړې دومره وخت فکر کړی و چې دا جګړه به دومره اوږدېږي او دومره تلفات به لري. اوس موږ د جګړې له ډګر نه د سولې ډګر طرف ته روان یو. د سولې مذاکرات که موږ وګورو، د افغانستان نه ور ایخوا ته نور ملکونو هم ورته جګړې لرلې او ورته صلح یې کړې دي. د ویتنام جګړه وه، د یوګوسلاویا جګړه وه. نړۍ موږ ته یوه کورنۍ دنده راکړه چې دا د تاسو په مذاکراتو کې سره کېنولی، تاسو سره جوړه شي. که موږ په دې کې پاتې راځو، فکر نه کوي دا به د نړۍ پر همکارۍ هم تاثیر ولري؟ اکبر صاحب واضح ویلي وایي نړۍ موږ ته شرایط ایښي دي. ګورئ، ما در ته وویل چې نور د نورو ملکونو جګړې که موږ وګورو، د هغې مذاکراتو شپږ میاشتې نیولې دي، حتی اته میاشتې نیولې دي، کال ته اوږد شوي دي. زموږ د سولې د مذاکراتو خو تر اوسه پورې 2 میاشتې کېږي چې موږ د سولې په مذاکراتو باندې لګیا یو. زه په دې باوري یم چې دا د سولې مذاکرات د افغانستان حکومت تر هغې پورې نه پرېږدي تر څو پورې چې دا د سولې مذاکرات د کامیابۍ پړاو ته نه وي رسولي. ستونزه به وي، مشکلات به وي، قانع کول به وي. د یو بل طالبانو هم دا ټول فشار، نظامي فشار ورد کړی تر څو د افغانستان پلاوی چلته تللی دی. هغوی دې ته مجبور کړي چې انعطاف وښيي. ولې د مذاکره کننده پلاوی هغه ډېر متحد دی او ډېر متفق دی. موږ افغانان باید په کامله معنا دوی هغوی حمایت او ملاتړ وکړو چې دوی خپل اتحاد وساتو او خپل اتفاق وساتو. د 2 میاشتو په اوږدو کې دی د خپلو افغانانو د ملي ګټو څخه تیر نه شول. نو زما په فکر باندې اوس د دې وخت رسېدلی دی چې موږ عام ولس ته داسې ووایو چې هغوی په دواړو اړخونو باندې، که نظام ده او که دولت ده، هر څوک چې ملامت ته ورته ملامت ووایي، هر څوک چې سلامت ته ورته سلامت ووایي، هر څوک چې ظلم کوي ورته ظالم ووایي، او څوک چې د سولې غوښتونکی دی هغې ته امتیاز ورکړی شي، څوک چې د جنګ طرفدار دی هغوی ته د جنګي لقب ورکړی شي. اوس موږ ته د عام ولس نه چې د فشار غوښتنه کوي، دوی ته لا دا تعریف واضح نه شو. حکومت ورته دا کوي چې زه خو سوله غواړم، دا طالب دی چې دا د سوله نه غواړي. داعش سره القاعده سره بله، طالب ورته وایي چې زه خو سوله غواړم، دا حکومت دی چې د اقتدار دوام لپاره مشکل جوړوي. د ولس هغه هم دغه تعریف تر یو حده ورک شوی دی، ښه ځین ته به معلوم وي ولې ډېر ورک کړی دی. اوس ګورئ، موږ ولس ته دا قضاوت ورکوو چې افغانستان حکومت په کومه نظامی قرارګاه باندې برید کړی دی، په کوم عام ولس باندې برید کړی دی، په کوم پانتون باندې برید کړی دی، په کوم لیسه او مکتب باندې برید کړی دی، د طالبانو په کوم مرکز باندې د افغانستان حکومت د امریکایانو د توافق نمونه وروسته کومه حمله کړې ده. اما دا د افغانستان حکومت وجیبه او مسؤلیت دی چې د خپل ولس د ملي منافعونه او د ولس د سار و مال نه حفاظت وکړي. تاسو وینئ د هره ورځ په کابل کې 14 کې دا څوک کوي؟ دا طالبان کوي او که دا حکومت کوي؟
ولس اوس دا درکړی دا ولس په دې پوه شوی دی چې په خوا چې دلته جګړه روانه وه د طالبانو استدلال دا و چې د حکومت اشغال دی مونږ جګړه د امریکایانو سره دی خو افغانستان حکومت د امریکایانو مخکې ولاړ دی نو ځکه مونږ د افغانستان د حکومت سره جنګیږو د دوی دا استدلال و او عام ولس وایي په دې باندې غلطه و اوس خو د امریکایانو سره د دوی توافق وشو اوس خو د دوی ورسره جګړه نه ده د دوی ورسره وروري ده کله چې د دوی ترمنځ وروري ده نو اوس د افغانانو سره جنګ څه مفهوم لري د افغانانو وژل څه مفهوم لري نو دلته خو که چېرته دغې جګړې ته طالبان دوام ورکړي بیا معنا دا ده چې دلته د شپړس کلنه یا اتلس کلنه جګړه د قدرت دپاره وه دا نو بیا شرعي استدلال یې نه درلود نو زه دا طالبانو ته زما مشوره دا ده چې که چېرته تاسو شرعي استدلال په ځان باندې افغانستان په آینده کې خپل ځان بدنام کوئ نه د افغانستان د ولس دپاره که حکومت اوربند کوي او که نه کوي تاسو اوربند وکړئ تاسو دا ثابته کړئ ولس بیا خپله قضاوت او فیصله کوي اما افغانستان حکومت د اوربند نارې وایي مګر طالب ورته زه اوربند نه کوم حتی اورکم نارې وایي اورکم هم نه کوي نو دا قضاوت اوس ملت نه شي کړی ولس سلامت اوسئ د ساده صاحب دا نن مارکویر اتمر صاحب اشاره وکړه پارلمان کې خپله خبرو کې چې د نړۍ مرستې او د هغوی ملاتړ دا ځل مشروط دی پر لسو شرایطو باندې چې هغه مستقیما متوجه دي د افغانستان حکومت ته طالبانو ته حتی او هغه دا دی چې ښه اوس که مونږ په دې سوله کې همدغسې مبهم او سلو او ورو روان اوسو او عین وخت کې د جګړې شدت هم ګراف دغه حد کې اوسي فکر نه کوئ هغه لیوالتیا چې تاسو اوس هم پرې باور لرئ چې په نړۍ کې په اروپایي ټولنه کې لیوالتیا شته د افغانستان سره د مرستې دپاره د افغانستان سره د ملاتړ دپاره هغه به هم بالاخره راکمه شي ځکه مونږ اوس د کورنۍ دندې د اجرا په حال کې یو هغه کورنۍ دنده چې لا هم ورته قلم نه دی اوچت کړی چې شروع یې کړو فکر نه کوئ د دغسې ځنډ رامنځته کېدل او دغسې ابهام او بیا طالبان نورې جګړې دوام او دې لورې څخه بیا د سولې پروسه کې نه پرمختګ دا به بالاخره هغه سترګې د امید چې نړۍ ته لرو هغه به مې یو څه حاسې پذیره کړي ستاسې په اصطلاح د کورني دندې په اصطلاح هغه طرح چې څوک وو او هغه طرحه یې چې جوړه کړه او کومه خښته یې چې پوره د لومړي سر نه هغه یې غلطه کېښوده د هغې نتیجه دا ده چې دا اوس د استقاق چې منځته را پیدا کېږي اساسي عمده علت یې دا ده چې د لومړي سر نه غلطې پوه شوې نه اوس په ساده صاحب همدې غلطې یا کږې خښتې یا تیږې باندې همدا دېرش پنځه هېوادونو سازمانونو اروپایي ټولنه په شمول د ګڼو هېوادونو په شمول د ناټو د ځینو غړو هېوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو په شمول په همدغه غلط تیږه د تایید مهر د بین الافغاني مذاکرات د پیل په ورځ کېښوده هغوی به وایي چې موږ خو ډېر په امید سره پیل کړ نو تاسو چې جوړ سره نه راځئ زموږ د مرستې توقع مې ولا کوئ خبره په دې هم نه ده چې اوس څوک وایي چې جوړ نه راځي سده جوړ خو به خامخا راځي دا چې لا بیا د بهر نه را کوم لاسونه په دې کار کوي او څوک چا ته څه وایي دا به بالاخره کنې د نولسو مادو باندې توافق او په دې آخر دوو مادو باندې نه توافق هغه هم ډېر معمولي خبره او بیا د بحث نه بهر بیا د نوي اسلامي دولت خبره یا د امارات خبره مطرح کېږي دا خو معلومه خبره ده چې یو څوک چې په اصطلاح بهانې لټوي نو هغه به خامخا خپل لاو په لوټو باندې تېره کړي نو خبره په دې ده چې زما خاص د افغان ولسمشر نه بیا په ځانګړې توګه دا ده چې په دغه لنډو ورځو کې چې دی نړیوال سازمان ته د راتګ هوډ لري او بیان وړاندې کوي د دوی نه د رسمن تقاضا وکړي چې راځئ تاسې د دغې څارنه وکړئ دوی تر نظر لاندې یو ثالث بېخیر په حساب یو بل درېمګړی باید وي چې دا معلوم چې دا زدران څخه خبره چې ملامت او سلامت شو دلته که چېرته د نړیوال موازینو خلاف عمل کېږي نو بیا نړیوال مسؤلیت لري زما خاص د افغان ولسمشر نه دا ده چې ته یوازې د امریکې د تپل شوي معاملې په اساس قدم واوچتوه ولې تشویش دا دی چې که مونږ هماغه چې تاسې معامله بوله د هغې پر اساس قدم پورته نه کړو شاید د نړۍ پر وړاندې ملامت شو او تصور وشي چې مونږ مخکې نه ځو د نړۍ سره په دې ملګرتیا کې او شاید زمونږ سستي په سوله کې او تیزي په جګړه کې د دې لامل شي چې د نړۍ لیوالتیا او ملتیا له افغانانو سره کمه شي دغه یو تشویش موجود دی دلته همداسې به نه وي نو که د نړۍ لیوالتیا او ملتیا ته په دې سترګه سړی وګوري چې هغه یوازې د طالب په جامعه کې او د پاکستان د ګټو په حفاظت لپاره ولاړ دي بیا دا بیخي بېله موضوع ده دی که بیا افغان ولس باید خپل تصمیم ونیسي که چېرته هدف دا وي که دوی دا دروغجن شعار دپاره چې دوی را دننه شول چې د تروریزم خلاف جګړې په نامه او تر یو میلیون
بې وزلي افغانان شهیدان کړ او د تروریزم ځالې په پا پاکستان کې دننه پاتې شوې، دا خو دې ثبوت نشي رسولی نړیوال ته. نړیوال په خپله دغه خپله ادعا نشي ثابتولی چې د دغې تروریزم تر شا چې کوم ملک ولاړ دی، تاسې هغوی باندې کومه اقتصادي مؤثره وکړه، هغې ته مو کومه سیاسي څپړه ورکړه، هغوی ته مو کوم اصطلاح نصیحت وکړه چې دې شي نه په شا شي، نه مو دی کړی. لامل خو تاسې په خپله یاست، او که چېرته غواړئ چې واقعا د تروریزم سره په خلاف جګړه کې دخیل شئ، ولې تاسې د ډیورنډ کرښې نه نه ورتېرېږي، ولې نه ورځئ په هغه ځایونو کې چې دغه تحریکونه موجود دي؟ تاسې په خپله په تور لیست کې شامل دی د ترورستانو په نامه، او دا په پاکستان کې موجود دي. د پاکستان نظامي دولت حمایت کوي، د هغوی تر نظر لاندې ټریننګ اخلي. تاسې ځینې ملکونه ورته فنډ ورکوئ، دا وسکول فنډونه ورته کنه، دا وسلې، دا مډرن وسایل د دې په اختیار کې څوک ورکوي؟ د کوم ځای پاکستان سره خو دا اقتصاد نشته کنه. پاکستان په خپله مري د لږ نه، پاکستان په خپله په خپل نه ولس هغه خپل لري او نه خپل نور دولتي قانون کسانو ته. دوی خو د اقتصاد لحاظ مري، دوی ته د پیسې څوک ورکوي؟ دا فنډ څوک ورکوي؟ دا خو ډېر حیرانی خبره، ځکه وایم چې نړیواله ته نه یوازې چې موږ ادعا کوو، بلکې مستند سند مخکې کوو او کړي مو دي په پخوا کې هم. او دا ځل هم هیله لرم چې ولسمشر په دې باید تاکید وکړي او نړیوال ته خپل آخري التیماتم به څه وړاندې کړي چې ګورئ، ستاسې نه مې په دې کې حمایت غوښتی دی، او اوس هم د سولې په پروسه کې ستاسې تر نظر لاندې دا غواړم چې وشي. زه بیا وګورم چې دې کې بیا څومره امریکا نور مداخله کولی شي. بله، زه بیا وګورم چې دې کې پاکستان نور څومره مداخله کولی شي، یا په ځانګړې توګه انګریزان یا انګلیسان. نو زه باور لرم که چېرته په دغه منوال چې اوس روانه ده، که داسې وي، نو دا به ډېره اوږده شي، او دا علت به یې دا وي چې هغه جګړه مارې ډلې چې په جګړې کې خپله ګټه ویني، هغوی به خامخا خپل نور شاته کوم باوران چې لري چې هغوی د هغې نه پیسې جوړوي، نو دا جګړه به خامخا اوږدوي. او د دې ګټه په هېڅ شان د افغان دپاره نه دی، د افغانستان دپاره نه دی، د دې تاوان به خامخا افغانان ورکوي، لیکن ګټه د سیمې هېوادونه او بهرنیان اخلي. ډېره مننه، سلامت سي زدران سره، تاسو مننه کوم او ساده صاحب څخه مننه چې سکایپ لارې موږ سره مل و. د بحث موضوع مو دا چې په دغسې یوه حساسه مرحله کې دا بحثونه راوچت شوي دي چې آیا د ترهګرۍ پر وړاندې هغه چې لا هم د بهرنیو چارو نوماند وزیر ښاغلی اتمر واضح ویلي چې پنځو جنګیالیو کې چې د نظام پر وړاندې جنګیږي، یو هغه یې بهرنی دی، د دغسې د ترهګرۍ پر وړاندې به په مبارزه کې افغانان تر دې وروسته یوازې پرېنښودلی شي؟ آیا نړۍ به لا هم لیواله واوسي چې د افغانانو ملاتړ او ملتیا وکړي ترهګرۍ سره مبارزه کې؟ دویم به ازادې هغه تشویشونه چې ځینې هېوادونه لري او یا ځینې هم په ډراماتیکه توګه مطرح کوي تر څو ځان ته براتور کړه، لکه پاکستان چې وایي د افغانستان خاوره د هندوستان لوري دوی پر وړاندې کارول کېږي، آیا د افغانستان خاوره کله هم او یا تر دې وروسته هم دا چانس شته چې د افغانستان خاوره د کوم هېواد لوري د بل پر وړاندې وکاریږي؟ تر دې د پورې هېڅ داسې مثال نه لرو، بلکې برعکس دا نور هېوادونه چې په افغانستان کې مستقیما د ترهګرۍ او نورو ناسمو هستو ملاتړ کوي. ولې دا ادعاوې چې تازه عمران خان د سفر د مخه د هغې هېواد حکومتي ویاندویانې کوي چې ګواکې د هندوستان لوري د افغانستان خاوره کارول کېږي، دا ډېری تحلیلګران یو لابي بولي دې لپاره، یو فشار بولي دې لپاره چې پاکستان ځان ته برات ورکړي او کابل ته عمران خان له دغه سي ویل ا سره پراتک سره وتوانيږي چې اسحان منحرف کړي. په دې اړه مې منو بحث وکړ، تر بیا مو پاک کلامه لیدلو مو مننه.